د مانسيري خار دننه د سری ګورو سنگ په نوم باندې دغه تاريخي ګوردواره چې وس دا وخت پکې ولسی لایبرری جوړه شوې ده. دغه تاريخي ګوردواره ته دننه بوزو او د دې د تاریخ او د وس وخت د استعمال په اکله دغه هرڅ د تاسو سره شریکو. د سری ګورو سنگ سبا په نوم جوړه دغه ګوردواره چې تاریخي توګه ډیره مهمه ګڼل شي، د مانسيري مرکزی ښار کشمیر سړک د پاسه د راجپوتو راجا او د مغولو اکبر باچا د فوز سپاسالار سردار مانسنګ په وخت کې جوړه شوی. د چا په نوم چې دغه سیمه یعنی مانسيره هم یادیږي چې د دریو پیړو نه زیاته پخوانی ده، په ځانګړي طرزی ودانې جوړ شوی. د پاکستان جوړېدو ورستو پولیسو مکمیتا وسپارل شو او په 2001 کال کې ځای حکومت دغه ودانې ولسی کتابتون کې بدل کړو، خو اوس هم د ګوردوارې دننه هر څه په خپل ځای پراته دي چې په دغه کې پالکی صاحب، تخته پوش او کټکولای هم لیدل کیږي، چرته چې د سکھ مذهب مقدس کتاب ګورو ګرنت صاحب لوستل کیږي. درنو کتونکو، دغه د مانسيري هغه مشهوره تاریخي ګوردواره ده چې د سردار ګورو سری سنگ په نامه باندې جوړه شوی. په دغه ګوردواره کې چې دا وخت لایبرری ده، دغه تاسو ګیر چاپیره وینئ چې دغه کتابونه پکې هم موجود دي او دا هم هغه مرکزی ځای دی چرته کې چې د هغه وخت کله چې دا ګوردواره وه د سکھ مذهب پلویانو عبادت خانه وه، نو هم په دې ځای کې د ګرنت صاحب هغه مقدسه کتاب به پروت و، خو د دې ځای تقدس اوس هم هغه شان ساتل شوی او مسلمانان په دغه ځای کې اوس موز هم کوي. دغه ولسی کتابتون چې پکې په زرګونو تاریخي، ساينسي او قانوني کتابونو ترڅنګ ورسپانې هم موجود وي، ځای خلک ورته د لوستې دپاره راځي. دغه یو لوستونکي ځای وکیله ګلناشا وایي، پخپل دا بلډنګ چې دغه خپل هیستوري خی کنه چې دما دا هیستوري دا د رنگ روغن وګره، دا د شیشه وګره، کھڑکیاں وګره، ور وګره، دروازه، دا ټول سیزونه دا د کاروینګ کار وګره، د بهر چې ماربل کار شوی دی، نو دې وخت کې دا سه ماربل کار نشي کولای شي. دې وخت کې زه ویم چې دا ډېر قیمتي اساسه ده زموږ په مانسيره ښار کې چې ګڼ شمیر د نرخزو هم موجود دی. په دغه کې یو نادر خان ده، وای د دغه ګوردواری تاریخي ودانی د لیدلوې ډیر ارمان وو، خو وړاندې ورته دغه کتابتون دننه د داخلي دو اجازه نه و، ولې وس دوی ته هم د نوي قانون ورستو دغه اجازه ورکړل شو. ډیر ارمان وو، خو لکه پرابلم راتل شي بار بار موږ بس ګرځېدو او داسې بلیدل چې موږ به دې زیته په کله بزو. اوس چې زمونږ دا ترانسجنډر بل پاس شوی دی، نو اوس مونږ راتلی شو دیتا. نن زما پہلا ورځ ده رالما، زما ارمانو چې دې کې دا کتابونه ووینم چې پکې څه لیکلی دي، تاریخ ولوستم چې څه لیکلی دي پکې. په ځانګړي ډول جوړ د دې ګوردواري ودانې په دریو برخو کې ویشل شوې. لاندینۍ برخه کې عمومي ګوردواره، دویمه برخه کې درمسال او دریمه برخه د هغه وخت د لری راغلي ملمنو د پاره جوړه وه، چې د دغه برخې ګیرچاپیره د منډو څخه خیسته نظاری هم لیدې کېدی شي. احسان محمد خان، وی او ای، ډیوا، مانسهره.